پزړه مې دو ځلې حمله راغلې، پزړه مې دو ځلې حمله راغلې، بل د اعصابو فشار هم لرم. پزړه مې دو ځلې حمله راغلې، بل د اعصابو فشار هم لرم. که د سرطان په رنځ اخته هم شم، خو ستا په مینې اعتبار هم لرم. زړه مې دوه ځلې حمله راغلې. په زړه مې دوه ځلې حمله راغلې، بس دا نو څه دی چې کمزوری دی؟ نور مې په ټول وجود ډاډه یمه، خو دغه زړه دی چې کمزوری دی. په زړه مې دوه ځلې حمله راغلې. په زړه مې دوه ځلې حمله راغلې، دوه ځلې مې خپل احساس وژلی دی. په زړه مې دوه ځلې حمله راغلې، دوه ځلې مې خپل احساس وژلی دی. دوه ځلې ستا د محبت له وجې دوه ځلې مې ژوند ژوندی ساتلی دی. په زړه مې دوه ځلې حمله راغلې. په زړه مې دوه ځلې حمله راغلې، د زړه درزا مې ماته شوې هم ده، ستا په سکوت دا ودرېدلی هم ده، ستا په خبرو زیاته شوې هم ده. په زړه مې دوه ځلې حمله راغلې. په زړه مې دوه ځلې حمله راغلې، د مرګ او ژوند سرحد مې هم لیدلی. په زړه مې دوه ځلې حمله راغلې، د مرګ او ژوند سرحد مې هم لیدلی. د مټ په رګ مې چاړه هم راښکلې، د خپل جنون دا حد مې هم لیدلی. په زړه مې دوه ځلې حمله راغلې. په زړه مې دوه ځلې حمله راغلې، لکه چې دا وروستی نفس وي داسې. په زړه مې دوه ځلې حمله راغلې، لکه چې دا وروستی نفس وي داسې. لکه خپل ژوند مې داو ته ایښی وي، لکه بایللی مې یو کس وي داسې. په زړه مې دوه ځلې حمله راغلې. په زړه مې دوه ځلې حمله راغلې، زړه مې د بلې حملې زور نه لري. په زړه مې دوه ځلې حمله راغلې، زړه مې د بلې حملې زور نه لري. ته دې د نشتون تجربې پرېږده، ته دې د نشتون تجربې پرېږده. د بې رخۍ په نوم مئینې زنو، نورې دا بې معنا کیسې پرېږده. په زړه مې دوه ځلې حمله راغلې. سلامونه، احترامات او پښتنه مینه د شمشاد ټلویزیون ټولو لیدونکو ته، د شمشاد رادیو ټولو اوریدونکو ته
هغه چې همدا مهال د شمشاد پر سکرین موږ ویني او د رادیو له سپو څخه د خیال ساز کې ادبي خپرونه اوري. مننه چې ستاسې انتخاب شمشاد ده او تاسې د خیال ساز کې د ادبي خپرونې مینوال یاست. خوشبختانه دا اونۍ هم راسره یو ځوان ترنم ویونکی، یو ځوان شاعر عمران څاروان میلمه دی. که وخت لرئ د خپرونې تر پایه راسره پاتې سئ، شعرونه به یې هم واورئ او د ژوند له کیسو به یې هم خبر سئ. څاروان صاحب ستړي مه شئ، په خیر راغلئ. مننه، سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. لومړی تاسو ته، بیا ستاسو څخه نیکي همکارانو ته، د شمشاد اف ایم رېډیو تلویزیون ټولو اورېدونکو لیدونکو ته، په دې له چې روغ او جوړ د روغتیا جامې پتن ولري. ډېره مننه، مننه له دې نه چې زموږ دعوت دی ومنه خپرونې ته راغللې. کور ودان انشاءالله د خپرونې په لړ کې به ډېرې کیسې هم کوو، ډېرې ناویلې به دلته ووهي او شعرونه به دې واورو، نظمونه به دې واورو، تر څنګ به یې ښایسته ښایسته ترنمونه به دې واورو. او مینهوالو، که تاسې هم وخت لرئ د خپرونې تر پایه راسره پاتې شئ. پیل کې پوښتنه دا لرم چې شعر ته پیدا کړې که تا شعر پیدا کړه؟ والله خوشحال صاحب، داسې ده چې اول نه دغه د شعر تخم زما په زړه کې و. ما سر نه لکه په پاکستان کې مونږ ژوند کوو، هلته به ما د کاروان صاحب کتابونه لوستل، ډېر بابرزی صاحب به مې لوسته، نو د دوی د اشعارو سره زما ډېره مینه وله. او داسې یو ورځ ما خپله هم په شعر لیکنه پیل کوله چې زه پرې تر ډېری وخت نه پوهېدم شعر به مې لیکه. بابرزی صاحب هغه فکر کوم چې هغه وخت کې چې پښتونخوا نه افغانستان ته راتلل افغانان، یو البوم راغلی و، لکه د ده شاعري لوستل شوې وه چې غریبي دی نن مې یو یو جانان بس دی، چې د ښکلو ارزاني شوه بیا به ګورو. یو بل شعر و چې د ګیدړو خوراکه شوه، د افغان د غرو زمري، څوک مو رنګ په رنګ ریبي، څوک مو رنګ په رنګ کري. او یو تر ټولو ډېره خوندوره سندره شعر چې په مزه مزه کابل ته کډې لاړې، دا سندره مې ډېره خوښه، دا زمونږ پسې به ژاړې. ډېره مننه دا تاسو دا خبره وکړله چې بابرزی صاحب بیا پښتونخوا ما ته دا شاعري را په یاد شوه. ښه، نو اوله کې دې فکر کوو، احساس دې کوو چې مثلا ته به دغه لړۍ ته ادامه ورکړې، ته به مخکې لاړ سئ، ته به داسې وخت راسې چې درې څلور سوه شعرونه به ولیکې او دا به دغسې مخکې ځي مزل به کوي؟ یاره نه، فکر دې نه کوو. دومره فکر هم نه کړی، ځکه کور کې هم درسره مخالفتونه زیات وو. کور کې خو مخالفت ډېر زیات وو، کور او قوم او داسې زمونږ خپل او پردي. علت څه و؟ لکه دوی څه ویلې؟ داسې مطلب هغه نیمګړتیا څه وه یا هغه تشویش د دوی څه و چې ملیکه شعر اکثره وخت په ما د بابرزی صاحب شعرونه، کاروان صاحب شعرونه ویلي، نو بیا به زما عمر هم ډېر کم و، د خپلو خپلوانو به ټولو به داسې یو رقم خبرې کولې چې یاره د پلار وګوره او د نیکه وګوره، که نه شعر لیکلی او نه لیکه، دا اوس څه کوي؟ تا به ورته رحمان بابا وګوره شعرونه یې لیکلي دي په ده باندې. به بیا زما پلار اکثره ما سره لکه هغوی وخت به دا و چې تعلیم وکړه، درس ته وخت ورکړه، که نه لکه اولیت هغه ته ورکړه بیا شعرونه، حتما دغسې یو څه به یې وکړه. لکه مور او پلار یا کورنۍ مشران همیشه سې اولاد ته توصیه کوي د هغې د خوبي لپاره، لکه تا ته بیا هغه وخت کې مطلب داسې یو څه به و. هو، همداسې یو څه ول چې هغوی ویلې چې شعر مو لیکه او شعر لیکنه، یعنی اوسه پورې همدا سفر همداسې روان ده. اوس هم اوس هم ویسې مې لیکه اوس که زه چېرته ووایم خوشحال صاحب چې زه شعر نه لیکم، خو ما نه لیکل کېږي، ځکه چې ما یو څونه وخت وغوښتل چې زه شعرونه لیکم شپږو میاشتې بعد، خو هغې نه بعد هم ما یو الهام واخیسته بیا مې لیکنه ته. ستاسو ملګرو نه سې مو معلومات اخیستې ویسې پلار ډېر شعرونه سوځولي درته؟ او والله داسې کړي دي. خفه شوی ورپسې؟ بس د پلار تر وړاندې خو دا ټول ژوند قربان ده. دا خو بې شکه شی شروع پسې د خفه سوی، ځکه موږ چې شاعران نه اورو هغوی وایي چې شعرونه د یو شاعر لپاره د اولاد حیثیت لري، ځکه اولاد طبعا خفه سوی په وینو لوی کېږي. او که چېرته یو شاعر یو شعر لیکي، نو هم عقلن دا خبره معلومه ده چې د زړه په وینو لیکي. دومره نو په شعر باندې موږ ډېر څه شخصا ما خو ډېر څه د لاسه ورکړي دي، خو ژوندی مې ساتي. ډېره ښه ده، خدای وکړي چې دغه لړۍ ته دوام ورکړي او کورنۍ دې هم در سره توافق وکړي چې زه صحیح ده، نور دې مونږه سپورټ کوو، مخکې لاړ سه. زما هم په یاد دي کلونه وړاندې فکر کوم 2009 کال به و، ما شعرونه لیکل
هغه وخت ممکن شعرونه به ولي به نه بل خو ورور مې راته غوسه و کنه ځکه زه مکتب او کې ښوونځي کې وم بلله اوس اول نمره وم رقابتي وم او د رقابتي مې درلوده پیانو اخو زما شعرونه وسوځول کنه ما هم نو سپورت ځای کې نه خیو تو شکل لاندې مې خیو نه چې وسوځول ویل نه ویل ته دا وخت را باید درس وایې او باید د سلسله بل ورستانه رقابتي دي مخکې سي کنه نو هغه یو خبره ادا کوله خو بیا وروسته خو بیا ډېر ممانعت نه کوو کله چې فارغ شوم دولس هم نه بیا یې ممانعت نه کوو ښه ټپې دې هم لیکلي وای ټپې مې هم لیکلي دي تر اوسه پورې د شعر تعداد معلوم نه څونه ده ما خو تقریبا داسې خپل کوم اصلاح کړي شعرونه چې دي ما کاروان صاحب باندې کتلي دي مشک او داسې شګیوال صاحب باندې د دوی تر څنګ اوس هم انور تبسم ډاکټر احسان الله درمل صاحب درمل صاحب چې زمونږ د پښتو په هغه کې ډېر یو ښه معیار دی یو هستي ده ډېره لویه هستي ده نو دغو زما شعرونه کتلي دي او خبرې پرې کړي دي نو تر اوسه پورې دا سلسله روانه ده تر څنګ زما تره ده حاجي صاحب شفیق چې هغه په هر حال کې زما ملتیا کوي همیشه کورنۍ کې به د هماغه سپورټ کوي نو بس کورنۍ کې به هماغه سپورټ کوي استاذان څه وایي درته چې ښه روانې استاذان وایي چې ستا د غزل نه نظم ډېر ښه ده ترنم په اړه دې څه نظر لري ترنم په اړه خو ترنم خو غیر د کاروان صاحب نه چې پرته ما په بلځي کې نه ده کړی اوسه پورې چې کله به زه کاروان صاحب سره سپوږمۍ ریډیو کې ملمو منو بیا به هغه سره ما یو ترنم به مې کوه ورسره نو هغه به ویل چې ترنم کوه خیر د کاروان صاحب دې څوک مطالعه کړی زیات چاته مطلب زیات مینوال سی وای وری یا دغه شعرونه مطالعه کې یا قول ولې ډیر خو اکثر ما اکثریت کې ټول شاعران د هر شاعر شعر ز مطالعه کوم کتابونه ځکه چې شعر په معیار پوره وسی نو لازم ده چې باید ولول مونږه کنه مطالعه خو د کاروان صاحب او بابرزی صاحب د دوی کتابونه مې ډیر لوستل دي ځکه بابرزی صاحب یو کتاب د خیمه سورې او کاروان صاحب خو سور ټولګي یو ځای چپ شوی وي کنه چنار خبرې کوي د خاپیرې ورغوي نو اې دې تر څنګ په پاکستان کې بیا رحمت شاه ساحل ساحل صاحب مې لوستل دي عباسین یوسفزای او دانش صاحب مخزره دانش چې البته دانش صاحب سره زما په یو ټپي زباندې خبرې مې کړې او دغه شاعران سره لیدنه لرم دانش صاحب یوځای کې وایي چې دا لور د سکول ته به وځه په دور د سبق وایا په دې کې غیرت مه ګوره غیرت ته بلا لارې دي دغه شاعري دې په یادو زده کوم شعر دې ورته په یادو زده ولای دانش صاحب شعر خو اکثره زه شعرونه مطالعه کوم خو خپل راته پاتې کیږي په ذهن کې دا شعران بیا داسې دي ښه چې خپل شعرونه په یادو نه پاتې کیږي اما د نورو شاعرانو شعرونه چې لولي هغه یې په یادو پاتې کیږي شاوخوا ته وویل چې 400 زیات یا کم شعرونه به مې لیکلي یا اصلاح شوي شعرونه څه فکر کوې چې څونه دې په یادو زده دي ولا خوشحال صاحب داسې ده چې په یادو خو که زه درته وایم چې دې په نیم به فکر کې ډیر لا کنه هغه کوم چې پلان مې سوځولی و په هغه کې ما تقریبا دوه نیم سو درې سو شعر ول چې هغه اصلاح شوی نه ول کره کتنه پې نه وه شوې نو هغه د هغې کې تقریبا داسې یو سل دانې به زما په دې مغز کې پاتې نو حوصله دغومره نه وي چې بیا ولیکو که نه زړه ډېر زیات ورسره تخي داسې یو رقم کېږي سړی که نه تو چې په یاد ټول زده کړي او بس زه هم چې خپل شعر ولیکم بل څوک یې ووایي زه یې ونه وایم ته یو اوره بیرته زی و اورم رښتیا ما اوریدل درته زیات لکه زیات خوان درکې کنا خپل وایل ځنه خلک دسی دي چې د نور خلکو نه شعرونه اوري کای غي خپلې کدي کنا هغه خوان ورک ځنه دای سي خپل وای ولا ما ته داسې د چې کله بل شاعر شعر وای نو مته ډیر خوان راکې او اوریدل مې ډیر خوخیږي چې بس یو څو وی وای او زی و اورم نو دا مې ډیر خوخیږي ځکه چې زما خپل شعر خو زه پکې لکه نورو شاعرانو ته چې ګورم ډېرې کمبوتیانې لرو مونږ تر اوسه خو لا اوس خو دا سفر مونږ شروع کړی ده که نه تر اوسه چې تر موږ ځو نو خدای مهربانه ده ګورو به ایله خدای ته بېشکه یو څه شعر تاسو الهام ګڼئ هو زه خپله په خیال باندې شعر نه لیکم
هیڅ کله د صحه سنه کوم چې زه په خپل خیال باندې یو شی لیکم، که یو سمې مخ سره غلو لیکم او کرانه غلو کوشش نه کوم چې شی لیکم. مینا می ډیره د ورسره ز پویګم چې زما الهام چې البته زه یو سوي وینم او اکثره د سې شی وینم سره چې ما یو څه کتلی دی یو چا خوا ته تلم نو ما یو څه لیکلی دی د هغه دپاره د هغې لیدلو په اسه باندې، لکه څنګه چې کاروان صاحب اول دفعه ما ولیده او دې دپاره ما یو غزل لیکلی وو، بیا دا مې ترنم کې دې ته وویلې، هغه اخري بیت هم البته کاروان صاحب جوړ کړی و پکې، درې بیته زما او یو بیت د کاروان صاحب و. نو داسې کېږي فرمایشي شعرونه دي لیکلي ولاد سوګوي خامخا که نه؟ او یو خو داسې فرمایشي دي چې مثلا ته یو ځای ته ځې، مثلا یو غونډې ته ځې، څوک در ته وایي چې یو شعر ولیکه، یو داسې چې مثلا سندرغاړی تا ته وایي چې ما دپاره شعر ولیکه، یو کیسه در ته کوي چې داسې او داسې اکثره لیکلي دي. ډېره مننه، انشاءالله لږه شېبه وروسته به دې یو ښایسته نظم واورو، له هغې وروسته به غزلې واورو، زمزمې به واورو، ترنم ته به واورو. صحیح ده. ډېره مننه لیدونکو چې له موږ سره استئ. اوس هم ځو لنډه دمه، له دمې وروسته بېرته راګرځو، خپرونه دوام لري. سلامونه دوستانو، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. مننه چې له موږ سره استئ. خپرونه دوام لري. عمران سروان را سره میلمه دی، له ده نه به یو ښایسته نظم واورو. سروان صاحب بیا هم ښه راغلاست، مهرباني غوږ یو نظم ته دی. دا یو نظم د خوشحال صاحب، عنوان یې ده د چینې غاړه. د چینې غاړه. وی په ژوندون کې مې همغه یوه شپه وه، په ژوندون کې مې همغه یوه شپه وه، د چینې په غاړه ناست وم، د سوچونو په دنیا کې، د خیالونو په دنیا کې. خو چې کله له دې شیبې نه لږ بهر شوم، نو نظر مې په چینې شو چې سپوږمۍ ولا راغلې. په آرام مې ورته وویل، ستړې مه شې ښکلې، له ټولو نازولې دلته څنګه له اسمانه یې راغلې، دلته څه دې تا لیدلې، دلته چای راغوښتلې، دلته چای میلمه کړې، دلته څه سپړې رازونه، دلته څوک در کوي ګلونه، دلته هر خوا سرې لمبې دي، دلته هر خوا تویرونه، دلته هر خوا سرې لمبې دي، دلته نه چې ته سوخته شې، یا له بدو نه په غم باندې اخته شې، یا مین غوندې د اوښکو ترجمه شې، تا د ځمکې په مخ کوم خودې لیدلې، ته د کوم حسن ډېرې طرفداره. راته ووایه سپوږمۍ نن شپه هلونه، توره شپه ده، تورې زلفې ولونه ولونه. راته ووایه، راته ووایه سپوږمۍ نن شپه هلونه، توره شپه ده، تورې زلفې ولونه ولونه. نو اوس غوږ شه شاعره لیونیه، نو اوس غوږ شه، غوږ شه شاعره لیونیه، نو اوس غوږ شه مینه سپیلنیه. که زه څه هم د اسمان سپینه میره یمه، ښکلې یم، ښایسته یمه، سوچه یمه، خو راځم د ځمکې مخ ته په بحرونو، په ویالو، په سیندونو، په چینو، په ډنډونو د اوبو، بس لمبېږم، خوښېږم، له اسمانه راکوزېږم. بس لمبېږم، خوښېږم، له اسمانه راکوزېږم، له انسان سره مې مینه، د شپې ورته بیدار یم. د شپې زبردست وینم څرنګ رازونه، زما دغه وظیفه ده، د شپې وینم محلونه، ستوري واړه مې د حسن لیونیان دي، ستوري واړه مې د حسن لیونیان دي، مینان مې د سپین مخ پورې حیران دي، ملنګان مې د غریبې شپې یاران دي، شاعران مې د الهام ونې کسان دي. زبردست خوشحال صاحب، وینو د ټولو د هستۍ سره یو شان یمه ملګری، د ټولو د هستۍ سره یو شان یمه ملګری، په اسمان کې ځلېدلی یمه ښکلی، اصل کې د الله په نور ښکاره یم، اصل کې د الله په نور ښکاره یم، د سروان د خیال په نظم کې قصه یم. زبردست، مننه. ډېر ډېر ښه، ډېر مننه سروان صاحب. شعر دې څومره د ژوند انځورګري کړې ده؟ والله خوشحال صاحب، ما خو اکثره شاعري کړې ده، په غزل کې ما مختلفو تصویرونه راټول کړي دي. ستا د ژوند تصویر دې په خپل شعر کې څومره وینې؟ یعنی
اکثر خپل د ژوند تصویر خو ډیر وینو، ځکه چې ژوند زمون خپل دی که نه. ژوند د الله تعالی له خوا نه یو ستر نعمت دی، باید په دې مونږه شکر وباسو په هر حال که نه. نو انځور کېږي خپل ځان په کې، کله کله خپل ځان رانه خپل ځان غواړي زړګیا، بس کله کله کېږي که نه، چې خپل ځان یعنی خپل ځان درنه غواړي. یو پوښتنه، اول د شعر ولیکه که اول د ترنم کاو؟ ما خو اول چې و که رښتیا خبرې زما د ترنم سره ډېر شوق، او د جاوید امیرخېل سندرې به زما ډېرې خوښېدلې، او بیا به د دې غوندې غږ هم وباسته. یو وخت سره بیا چې کله دا د شعر سلسله داسې مخکې روانه وله، نو بیا هغه مخکې غوندې نه وم، لکه چې شعر لیکنه مې شروع کړله بیا د ترنم په زړه کې هغسې زور نه و لکه هغه مخکې چې څنګه و. اوس کولی شئ چې د جاوید امیرخېل غږ وباسئ؟ خو کوشش به وکړو. ته راځه یو شعر به وګورو چې څه کېږي. سترګو دې له سترګو زما وړي دي خوبونه، سترګو دې له سترګو زما وړي دي خوبونه، هجر دې راخړې دي دلی دلی غمونه، هجر دې راخړې دي دلی دلی غمونه، سترګو دې له سترګو زما وړي دي خوبونه، زه ستا د راتلو په انتظار ډېوې بلوم، زه ستا د راتلو په انتظار ډېوې بلوم، وخت د زړه په کور راکړي ساخ ساخ ګوزارونه، وخت د زړه په کور راکړي ساخ ساخ ګوزارونه، هجر دې راخړي دي دلی دلی غمونه، سترګو دې له سترګو زما وړي دي خوبونه، اوخ کې اوخ کې زړه مې داستا درد دې راوړي، اوخ کې اوخ کې زړه مې داستا درد دې راوړي، رحم شاه په ما باندې نور مکوا ظلمونه، رحم شاه په ما باندې نور مکوا ظلمونه، هجر دې راخړې دي دلی دلی غمونه، هجر دې راخړې دي دلی دلی غمونه، سترګو دې له سترګو زما وړي دي خوبونه، زه ستا لیونی یم ستا کو څوکې ژوند کوم، زه ستا لیونی یم ستا کو څوکې ژوند کوم، زه ملنګ سړې شم ټوله عمر خیراتونه، زه ملنګ سړې شم ټوله عمر خیراتونه، هجر دې راخړې دي دلی دلی غمونه، سترګو دې له سترګو زما وړي دي خوبونه، زه یتیم بچی د زړه له درد د سوایم، زه یتیم بچی د زړه له درد د سوایم، مور یې راته کونډ کړه لورک دشي جنګونه، مور یې راته کونډ کړه لورک دشي جنګونه،
هجر دې را کړې دې دلې دلې غمونه سترګو دې لسترګو زما وړې دې خوبونه واه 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 ز عمران ورزم بیا بان کې سروان ګورم ز عمران ورزم بیا بان کې سروان ګورم د خاورو کې ګورم لټم پلونا د خاورو کې ګورم لټم پلونا هجر دې را کړې دې دلې دلې غمونه سترګو دې لسترګو زما وړې دې خوبونه زبردسته دا به څوک چې دا دونه خوبونه یې تختولي والله خوشحال صاحب چې غږ مې البته ستونی کې مې یو څه مشکل و مریضیا مریضتیا خو دې ورځو شپو کې زیاته ده په دې خاطر باندې ممکن تاثیرات به یې ور باندې ډېره مننه ډېر خوندور کور ودان ژوندی اوسې شعر په څه خوند درکوي درته سروان صاحب شعر خو خوشحال صاحب یو عاطفي بیان ده بشکل او شعر یعنی شعر هغه دنیا ده چې دې کې څومره ګرځې خوند کوي یعنی بې نشې سړی داسې خمار خمار او نشه نشه کې کنه اکثره چې زه کله یو غزل لیکم نو چې کله دا غزل زما پوره کېږي نو چې بیا چا سره خبرې کوم نو ته به وروکه چې داسې کېږم لکه زما زړه چې د سینې نه وتی تر نیم ساعت یو ساعت وروسته بیا زما د زړه دا درزا چې دا ودرېږي بیا په خپل ځان باندې پوهېږم که نه چې اوس یو چا سره خبرې کوم او اراده لري چې کتاب چاپ کړي ولا بس اراده خو لرو خو چې استادانو له خیره وویلې او اجازه یې درکړه داسې وخت کله راغلی چې استاد ته شعر وړی وي چې مطلب استاد دا شعر وګوره صحیح ده مشکل لري هغه درته چلیپا کړی شي یار صحیح نه یاره خوشحال صاحب داسې ورځ خو نه تر راغلی چې مکمله شعر چړپا شوی او یو شعر ما په خپل شعرونو کې چې نوې نوې شاعري کوله نو ما د کاروان صاحب سره خپل شعرونه شعر کول بیا یو غزل ما ورته وړی وو چې هغه هم ما ده پسې لیکلی وو ده ته مې لیکلی وو که نه نو هغه آخري باید چې ما څنګه لیکلی وو ده وویل چې داسې ښه نه راځي بیا هغه آخري باید کاروان صاحب جوړ کړو او ډېره مننه کوم د کاروان صاحب نه کوری ودان راځه چې یو غزل واورو دیپلومای کرا ته همداسې به واورو وای دا موسم به د بهار شي که به نشي دا موسم به د بهار شي که به نشي دا موسم به د بهار شي که به نشي وي د بخ به مې بیدار شي که به نشي زمانې مې په زړه سر غمونه ایښي زمانې مې په زړه سر غمونه ایښي چې رقیب به هم آثار شي که به نشي د یعقوب اوښکې مې مصر ته راوړي د یعقوب اوښکې مې مصر ته راوړي چې یوسف ته به په کار شي که به نشي د یعقوب د یعقوب اوښکې مې مصر ته راوړي چې یوسف ته به په کار شي که به نشي وي په ویښه مې نصیب نشي دیدن کې په ویښه مې نصیب نشي دیدن کې چې دا خوب به مې ریبهار شي که به نشي زبردست بې زخمي مننه وایه زخمي زخمي په زړګي ګرځم درمان لټوم زخمي زخمي په زړګي ګرځم درمان لټوم جامې شلېدلې تڼۍ نشته د ګریوان لټوم زخمي زخمي په زړګي ګرځم درمان لټوم جامې شلېدلې تڼۍ نشته د ګریوان لټوم وي په سرو ګلونو کې د ګورم آشنا چرته سرو ګلونو کې د ګورم آشنا چرته زم روان یم لاره ګورم خوبان لټوم خوشحال صاحب وویل منم چې
خکوله ای خکوله لری لتا قربان شم منم منم چه خکوله ای خکوله لری لتا قربان شم او من حسن ده یوسفی ما زندان لطوم دبردست به کدخ کارا دست بین بشر کرو زبا بیاسل ویشم کدخ کارا دا سپین بشر کړو زه به بیا زلمی شم ښکلی بشر یې ماشاءالله زمه جانان لټوم وی ارمان به وکړي وخت به تیر وي څوک به لاس در نه کړي ارمان به وکړي وخت به تیر وي څوک به لاس در نه کړي او زه دې شاعر کړم د رحمان بابا دیوان لټوم ساروانه زه ته زړه حلونه یار ته ووایم ساروانه زه د زړه حلونه یار ته ووایه نن زه لیونۍ درپسې ګرځم بیابان لټوم جامې شلیدلې تڼۍ نشته د ګریوان لټوم زبردست چې مننه تر غوږه مې آواز د یوسف نشي چې تر غوږه مې آواز د یوسف نشي له دې وجې د کوهي غاړې ته نه ځم یو څه شعرونو کې دې زیاتره وخت د یوسف علیه السلام نوم ذکر شوی وي د یعقوب علیه السلام نوم ذکر شوی څه کیسه ده والله داسې ده چې اکثره ما زه چې غزل لیکم نو یو باید پکې خامخا د یوسف علیه السلام صلی الله علیه وسلم ذکر کیږي پکې اکثره غزلو کې زما شوی زه نه پوهېږم چې ولې اصله کیږي داسې خو کاروان صاحب وایي چې په اشعارو کې دین مقدسات یعنې ډېر خاص اثر لري په همدې خاطر ته ذکر کوي او زه ذکر کوم ډېره مننه ژوندی اوسې د شعر او شاعرۍ کې د نظمونه ډېر زیات لیکلي دي که غزلې دې زیات لیکلي دي ځکه تا پیل کې ویلې سې ما ته استادان لارښوونه ده کې چې نظم ښه لیکې ما خو خوشحال صاحب نظم وایو درې یا څلور نظم ولرم او غزل ډېر لرم اصلی ژبه پښتو ده لري زمونږ پښتو مونږ د لغمان په کرغې ولسوالۍ هو ځکه پښتنه وکړله زیاتره خلک داسې دي چې ژبه دري وي مګر پښتو شاعري کوي زیاتره چې دري دي مګر دوی ژبه پښتو ده خو دوی دري شاعري کوي که نه یوازې په همدې پښتو ژبه شاعري کړی او ما خو تر اوسه پورې پښتو باندې شاعري کړې ده دري باندې مې نه ده کړې صحیح صحیح کوم نظم شته چې بل وخت نه هو یو نظم ده چې په ماشومتوب مې ګواره کې دا خوبونه لیدل په ماشومتوب مې ګواره کې دا خوبونه لیدل لارو کوڅو کې مې خپې ابله ارمانونه لیدل د ظالم لاس کې به مې سیرې ګریوانونه لیدل ما ویل پاسه ته په ویښه زمانه ووینه او په رڼو سترګو د ظلمونه تماشه ووینه له هغه وخته مې په زړه کې دا اقرار کړی دی خوشحال صاحب وایي له هغه وخته مې په زړه کې دا اقرار کړی دی د حق آواز مې د منصور غوندې په جار کړی دی د بېغورۍ داسې پښتون ته مې بار بار کړی دی او په څو ځله مې د خپل زړګي اظهار کړی دی وایي یا به نشان د ازادۍ په تا ته راووینم یا به مې ژبه د قصاب په ګوړۍ ته ووینم د دې سورشار مېرمن ته ګوره سر به بره ښکاري د دې سورشار مېرمن ته ګوره سر به بره ښکاري د خپلواکۍ پیغام لاس کې دوتره ښکاري دا به د چا ښایسته لیلا وي تصوره ښکاري راته بې ننګه شه ظلمونه مرغوره ښکاري وایي ارمان مې دا دی چې یو نوې زمانه جوړه شي یو اتحاد یو ورورولي یو قافله جوړه شي چې هر منکر ته د شړلو بهانه جوړه شي ساروان وایم خیر دی بیا مې د لغمان کې مقبره جوړه شي د دې اقرار وکړي اظهار د محبت دی وکړي د دې اقرار وکړي اظهار د محبت دی وکړي ځکه تر زار نشوما هله دی یو څو وای ها اوس هم تاول سي پلار مخالفت کوي چې شعر لیکم او زیات شعرونه درته مثلا سوزولي یې څیری کړي تاسو مطلب نه دی پریخي پلار دې تر اخره در سره مخالفت کوي بیا به مې دا مورګه شعر او شاعري ته او خو تر یو وخت به ان شاء الله فکر نه کوم تر اخره به داسې نه سره دا کوم وخت کې چې ګورم اوس یو څه لږ تغیر راغلی ده او یو څه او کلور سره ناس یې قصې دي کړې چې پلار د ښه شعر لیکم
رسنوی ته می نه خلق غواړي، نه خلق اکثره می شیرونه خوخی، سندرغاړو دي هم شیرونه ویلي. او سندرغاړو ویلي دي اکثره زما په تلویزیونو کې خبرونه کیږي، نو زما پلار زه نه پوهېږم چې دی ګوري او که نه ګوري، خو دا ځلې په زور کې نه ما کله ورسره نه دی شیر وای، راسه چې زما خبرونه ته وګوره او چې څه وایي درته. یو ورځ داسې و چې ټپیز مې لیکلي وي، ترنم کولې مې، نو دا زما تره دی ولاړو د دروازې شاته زما ته وغږو که نه، زه څه وایم چې پلار مې راغی، نو دا تره مې دا دروازه ما ته وټکوله چې پلار دې راغی، زه پوه شوم. نو بیا هغې نه وروسته لکه داسې یو پارټنر خو لرې کور کې جالبه څه رسې. زما یو بل ملګری و په همدې خپرونه کې راسره بېلمه و، جاوید سهراب ډېر ښه شاعر دی. او دی نو دی هم پلار ورسره مخالفت درلود، شعر ملیکه دا وایي چې زه وایم داسې ناست وم، خپرونه یې ما سره کړې وه، وایي ټلویزیون ته ناست اوسې، ریموټ سې ووایي پلار سره مې ووایي، ما ورته ویلی هم نه سو چې ته راځه چې زه شمشاد ونیسم او زه غواړم چې ما خپله ونه ته م وګورې که نه. وایي دې وخت کې پلار مې خپله وایي شمشاد ټلویزیون زیات ګوري، دا یې بیټنې واړوله شمشاد سره زه پکې ولیدم، وایي هلته یې کتلې ما ته یې کتلې، یو دفعه یې ما ته شي ما ورته چې وایي پلار دا خو بیخي ما غوندې ده. نو ته هم دغسې یو څه وکړه، یو هغه وکړه کېدای شي در سره هغسې مطلب توافق در سره وکړي سي مخکې خیر، په هر حال د مشران ومني، مشران څه وایي هغه لار تعقیب کوي او هغوی حق لري، او انشاءالله زه باوري یم چې ته قناعت ورته ورکړې او قناعت به در سره کوي. ښه، که احیانا شاعري دې نه کوله، دا د زړه بړاس، دا د زړه بیان، هغه څه چې دې په زړه کې ساتلي، تا به دې څنګه بیانول؟ والله دا به بیا ډېره سخته وه، ځکه چې دا کوم کړاو سره چې زه وینم او روزمره موږ مخ کېږو، زموږ په وطن کې له بده مرغه چې هره دقه رسان یوه پېښه ده، نو فکر نه کوم که به ما ژوند کولی شو، ځکه چې زه اوس کله کله فکر کوم چې دومره خبرې چې د ما د زړه کې دي، که دا چېرته ما د خپل د زړه نه د خپل په ژبه نه راوستلی، نو فکر نه کوم که زه ژوندی پاتې وای. حماسي شعرونه دې لیکلي وطن لپاره، دې شعرونه لیکلي کوم یو دې په یاد ده؟ هو، وطن لپاره یو ترنم کې مې یو غزل لیکلی و چې هلته انتیاري شوې وه، زه بېرته راغلم، یو ماشومه مې وکتله، یو پېښه وه. داسې یو ترنم ده چې هرې خوا ته چې ورانېږي زړه زما په دې خوږېږي، کور د سولې کور د امن باروتو کې سوځېږي، هرې خوا ته چې ورانېږي زړه زما په دې خوږېږي، کور د سولې کور د امن مې باروتو کې سوځېږي، انفجار دی د بمونو هر خوا ته ویر ژړا ده، هر خوا ته ویر ژړا ده، دس وینم پاکربا دا افغان بچی قتلېږي، کور د سولې کور د امن مې باروتو کې سوځېږي، پسینه کې زړه لرې ای ظالم کا بیزړې، ای ظالم کا بیزړې، شین اسمان په لوګي تور شو، تور لوګي تر پورته کیږي، کور د سولې کور د امن مې باروتو کې سوځېږي، دس حال دے دس وینم لمبا کے گما عمرانیم، لمبا کے گما عمرانیم، پگلو سورے سورے شو لکش گارا دوڑے گی،
کور د سولې کور د مې برو تو کې سوځي. ډېر لې ډېر زبردست او ډېره مزه یې وکړله. وخت هم کم دی، څو لنډې پوښتنې لرم. ته نه هم شعر لیکې که نثر کې دې هم څه لیکلي دي؟ نه، لنډه کیسه دې لیکلې ده؟ لنډې کیسې مې خوشحال صاحب نه دي لیکلي، نثرونه هم همداسې تروسه، صرف تنها غزل او نظم. غزل او ما اکثره غزل کې چې یو غزل ده زما وی بس دې خاموشي له معنی نه کېږي. ما وویل چې شپږ میاشتې ما غزل نه و لیکلی، بس دې خاموشي له معنی نه کېږي او داسې زندگی له معنی نه کېږي. یاره ستا یاري کوم وفا غواړم، یاره ستا یاري کوم وفا غواړم، په تشه خوله یاري له معنی نه کېږي. وې درد د محبت ګڼو درمان اشنا، درد د محبت ګڼو درمان اشنا، سوي اسویلي له معنی نه کېږي. او دلته مسلمان چې مسلمان وجني، دلته مسلمان چې مسلمان وجني، او دا مسلمانی له معنی نه کېږي. او مور مې راته وایي په ځان پام کوه، مور مې راته وایي په ځان پام کوه، او زویه دښمني له معنی نه کېږي. او داسې زندگی له معنی نه کېږي. وې ساروان یم بندگی صرف د خدای کوم، ساروان یم بندگی صرف د خدای کوم، بنده ته بندگی له معنی نه کېږي، بس ته خاموشي له معنی نه کېږي. زبردست، ډېر ډېر خو ساروان صاحب ټپي چې دې خپلې په یاد وځي، او څو دانې دې زر یو څو دانې راته وایي چې ټپي چې دې واورو، مو واورې د غزل، مو واورې د ترنم، مو واورې د ټپي چې پاتې شوې. ټپي دې وې زما د زړه په دشته جنگ دی، زما د زړه په دشته جنگ دی، زما د زړه په دشته جنگ دی. وجود مې ټول په وینو رنگ دی، او غلیم راغلی زما تر څنګ دی، او زړه مې سینه کې ځکه تنگ دی. افغانستان کې شاه زلمی حلال وي الله. وای زما یو ځلې سلام واخله، او ټوپک د کې د قلم واخله، او راشه د سولې قدم واخله، او زما له سترګو نه نم واخله، او یتیم بچی د زړه له درده ویر کومه. وای هر خوا جنگونه دي جنگونه، او پردو راوړي دي غمونه، او په وینو سرمو دي لاسونه، او سوځي زما د تن هډونه. لوګر راغلی د ځوانانو لو کوینه الله الله. د سترګو تور مرانه غواړه، او د زړه ټکور مرانه غواړه، او د مینې کور مرانه غواړه، او مرګیا مور مرانه غواړه. مرګیا مور مرانه غواړه، مرګ راځه زه په خندا در سره زما. آه وای تا ته یم ګران په تا نازیږم، تا ته یم ګران په تا نازیږم، دا ستا له مینې قربانیږم، ستا په دعا هلته قبلیږم، او پلار شوم د پلار په زړه پوهیږم، ځکه هر چا ته اوس کوم نصیحتونه. آفرین، زبردست، ډېره مننه. ژوندی اوسه، خوشحاله اوسېږي ښاغلی عمران ساروان چې زموږ دعوت دی ومنه، خپرونې ته راغللې، او غزلې دې راته وویلې، ښایسته ښایسته نظمونه دې راته وویلې، خطرنوم دې راته وکړه، خپلې ټپې دې راسره شریکې کړلې. زه ډېر خوشحاله شوم، ډېره مننه. کور ودان که خره کې خپلو مینهوالو ته، خپلو هیوادوالو ته څه ویل لري مهرباني؟ ویل بس خپل مینهوالو، اکثره مینهوالو ما نه یو د خور دپاره د شعر غوښتنه کړې وه، او ما یو شعر د خور دپاره یو غزل لیکلی چې مهرباني. ته زما د سترګو تورې، ته زما د سترګو تورې، ته زما نیازبینه خورې، تا نظر مې زندگی شه، تا نه زار مې زندگی شه، ته مې ننګ، ته مې پیغورې، تا ته ښه ژوند له خدای غواړم، امانت ته پردي کورې. ته زما د ژوند سینګارې، ته زما د مینې شورې، زما زخمی زخمی زړګي ته، زما زخمی زخمی زړګي ته ویم ساروان ټکور ټکورې. ډېره مننه. تل د افغانستان وي، او تل د افغانستان خلک دي، او الله تعالی دي او تل د پاره سول راولي. کور ودان، ډېره مننه. مننه هم ده. خوشاله اوسېږي چې خویندې کینې ورونه ستایي، چې خویندې کینې ورونه ستایي، چې ورونه کینې خویندې بل ته ورکوینه. ډېره مننه لیدونکو او اورېدونکو چې تر دې وخت راسره پاتې سوی. خپرونه مو ولیدله، وام اورېدله، تر بیا او بلې اونۍ ښه وختونه. الله مو بال. لا لیدلو مو مننه.